زمزړه ته په هزار بار ملامت يم زدا نه غواړم چې بیا مې زړګي مات شي په وړو خبرو نه ماتېږي خو په ډېره ناروا مې زړګي مات شي څه د هیلو ډکې سترګې در روان شم ستا د تشې خولې په نامې زړګي مات شي څه په چیغو چیغو وژاړم صحرا کې څه په چیغو چیغو وژاړم صحرا کې څه د خلکو نه په نامې زړګي مات شي هسې نارمان په نیمه لار کې پرېږدي حسین ارمان پنی ملار کی پریگ دی حسین گورا رختیا میں زڑگی مات چھی